السلام علیکم سټوډنټس. نننی چې زمونږ کوم لیکچر دی هغه د ویلاسټي دی پارت 2 او نن به مونږ وایو ایوریج ویلاسټي. په تیر لیکچر کې ما ویلاسټي ډیفاین کړل چې ویلاسټي څه ته وایي. نن به مونږ ایوریج ویلاسټي وایو چې ایوریج څه ته وایي. ایوریج مونږ حلالو چې کله مونږ د هول د ټوټل ټریپ خبره کوو. یو باډي په سټریټ لاین کې روانه ده، مطلب ډسپلیسمنټ ټریول کوي، داسې لاړه بیا سټاپ شوه بیا روانه ده نو مونږ به ټوټل ډسپلیسمنټ اخلو او ټوټل ټایم به اخلو. اوس مونږ د لږ ټایم دپاره خبره نه کوو چې په یو سیکنډ کې څومره ډسپلیسمنټ کور کو، هغې ته خو مونږ صرف ویلاسټي وایو. دا ځل به مونږ څه اخلو؟ ایوریج به اخلو. د ټوټل ویلاسټي ډیفینیشن مونږ داسې کوو چې the total displacement traveled by a body in total time. چې وسې ټوټل ډسپلیسمنټ په ټوټل څومره ټایم کې کور کو، دې ته به څه وایي؟ ایوریج ویلاسټي. ٹھیک شو. ټوټل ډسپلیسمنټ ټریول بای ا باډي ان ټوټل ټایم، چې څومره ټوټل ډسپلیسمنټ یې په ټوټل ټایم کې څومره کور کو، دې ته به وایو ایوریج ویلاسټي. نو ګوره ایوریج ویلاسټي به زموږ سره برابر شي ایوریج ویلاسټي از ایکول ټو ټوټل ډسپلیسمنټ ډیوایډډ بای ټوټل ټایم. یو باډي روانه ده او ټریول کوي، مونږ به د دې د لږ ټایم ویلاسټي نه اخلو، مونږ به د دې ټوټل ټریپ ویلاسټي به واخلو چې دې ټوټل ډسپلیسمنټ څومره کور کړی دی او په څومره ټایم کې کور کړی دی. ته به څه وایو؟ ایوریج ویلاسټي. ایوریج ویلاسټي به مونږ داسې ریپرزینټ کوي ایوریج وی ایوریج، که داسې ورسره لیکو او که دا نشان ته تاو کړو نو ډېره به بهتره وي. ښه ویکټر کوانټټي خو دا د تیر نشان به خامخا کوو. نو زه وایم ټوټل ډسپلیسمنټ ډیوایډډ بای ټوټل ټایم. ٹھیک شو. مطلب ټوټل ټایم کې څومره چینج راغی، ټوټل ټایم به زه اخلم، لږ ټایم به نه اخلم، ټوټل. که تاسو وګورئ ستاسو په بک کې بیا دا داسې لیکلی دی، ستاسو په بک کې ورسره دا چینج نشته، ستاسو په بک کې صرف داسې لیکلی دی ټوټل ډسپلیسمنټ ډیوایډډ بای ټوټل ټایم. خو نه داسې به نه لیکو. ټیک شو. دغه شان به ستاسو په بک کې داسې لیکلی ټوټل ډسپلیسمنټ ډیوایډډ بای ټوټل ټایم. په ټوټل ډسپلیسمنټ کې څومره چینج راغی او ټوټل ټایم کې څومره چینج راغی ټول به کنسیډر کوو، لږ به نه کنسیډر کوو. لکه زه به اوس یو اګزامپل ولیکم، تاسو دې خو وګورئ. زه هم سره یو باډي لاړه داسې په دې پات باندې، د دې پوینټ A نه لاړه دې پوینټ B ته، چې د پوینټ A نه پوینټ B ته لاړه نو که زه په دې لاره ځم نو دا خو زم سره څه شیز راځي؟ ډسټنس راځي که نه. او ټوټل ډسټنس چې به څومره ټایم کې کور کړي هغې ته مونږ څه وایو؟ سپیډ ورته وایو. که زه ټوټل ډسټنس ډیوایډډ بای ټوټل ټایم والم زما سره به ایوریج سپیډ راشي. زه خو به اخلم ویلاسټي، او ویلاسټي کومه کوانټټي ده؟ ویکټر کوانټټي ده. مونږ وایو ټوټل ډسپلیسمنټ ټریول بای ا باډي ان ټوټل ټایم. نو ټوټل ډسپلیسمنټ به زه داسې کنسیډر کوم. دې خو وګورئ د ډسپلیسمنټ ډیفینیشن مونږ داسې کوو، د دې پوینټ نه دې پوینټ ته باډي په کومه لار باندې ملاړه هغې ته ډسټنس وایي. خو د دې دواړه پوینټس په منځ کې چې کومه شارټیسټ ډسټنس دی هغې ته ډسپلیسمنټ، او د پوینټ A او د پوینټ B په منځ کې د ټولو نه لنډه لار کومه یو ده؟ شارټیسټ ډسټنس کم یو دی، مونږ چې ورته ډسپلیسمنټ وایو. هغه به همیشه لپاره دا سیده لارې دا سټریټ پاتې د پوینټ A او د پوینټ B په منځ کې د ټولو نه لنډه لار څه ده؟ دا سیده لار ده، او دې ته موږ وایو ډسپلیسمنټ. اوس زما د باډي څه کار نشته چې باډي په کومه لار روانه ده. زه داسې وایم د دې ځایږي نه د دې ځای پورې دې باډي ټوټل ډسپلیسمنټ دا کور کو. د پوینټ A نه د پوینټ B پورې باډي څومره ډسپلیسمنټ کور کړی دا ټوټل. اوس کیدای شي چې په دې ځینو کې ځینې باډي دلته ریسټ کړی په دې ځای کې، زما د هغې سره کار نشته. په دې ځای کې فاسټ روانئ، په دې ځای کې چړایي ده بیا به سلو روانئ. نه د دې ټایم څه کار نشته چې څومره تیزه تلله څومره سلو تلله. زه وایم دې دا ټوټل ډسپلیسمنټ په ټوټل ټایم کې د دې ځای نه د دې ځای پورې چې کوم ټوټل ټایم تیر شوی دی، زه وایم دا څومره تیر شوی دی، دې ټوټل ډسپلیسمنټ بای ټوټل ټایم ته موږ څه وایو؟ ایوریج ویلاسټي ورته وایو. ټیک شو.
نو که زم سره یو باډي د رواني نو ایوریج ویلاسټي به زه څنګه راوباسم د سی به راوباسم ټوټل ډیسپلیسمنت به کنسیډر کوم او ټوټل ټایم به کنسیډر کوم د باډي ډیسټنس به نه کنسیډر کوم د باډي به نه کنسیډر کوم چې کم ځکه ریسټ وکړو کم ځکه فاست وا کم ځکه سلو وا ډایرکشن یې کم طرف ته نه ایوریج ویلاسټي مو صرف د انیشیل نه د فائنل پوینټ پورې ما ته خی چې ګوره دا ډایرکټډ ډیسټنس دی ټیک شو ځکه ته ویلاسټي وې مې ډایرکشن یې دا ری ډیسپلیسمنت دا کور کړي باډي په کومه لار تلله زما سرکار نشته سلو تلله تیز تلله څومره ټایم کې دا ډیسپلیسمنت کور کړي دی هغه مې په ډیوایډ کو ټوټل ډیسپلیسمنت ډیوایډډ بای ټوټل ټایم دې ته به څه وایو ایوریج ویلاسټي خو د ایوریج ویلاسټي نقصان دا دی که نه چې دا موږ ته د یو په هر پوینټ باندې د باډي ډایرکشن نه ښیي لکه که تاسو وګورئ په دې پوینټ باندې د باډي ډایرکشن دا دی که نه په دې پوینټ د باډي ډایرکشن دا دی دلته باډي ډایرکشن داسې دی او په دې ځای کې د باډي ډایرکشن داسې دی خو که ته ایز ا هول وګورې نو زموږ سره د باډي ته کوم چې ایوریج ویلاسټي دغه ماته دا ډایرکشن ښیي صرف دا یو وایي چې باډي داسې سیده تلله نو داسې خو نه تللی که نه په هر ځای کې د دې ځای ډایرکشن څه شوی دی چینج شوی دی نو زه به داسې ولیکم چې ایوریج ویلاسټي do not tells us the velocity and direction of the body at any particular پوینټ په یو پارټیکولر پوینټ باندې دا ماته د باډي ډیسپلیسمنت یا ویلاسټي او ډایرکشن نه ښیي په دې پوینټ باندې ماته نه ښیي دلته نه ښیي په دې ځای کې نه ښیي دلته نه ښیي د هول ټریپ دپاره یې ماته ښیي د څه دپاره ښیي د ټوټل ټریپ دپاره نو ما ویل چې ایوریج ویلاسټي ماته د یو پوینټ په یو خاص پارټیکولر پوینټ باندې د یو باډي ډایرکشن او د هغې ویلاسټي نه ښیي it tells us the overall displacement traveled in total time دا اوورال ډیسپلیسمنت ماته ښیي او ټوټل ټایم ښیي چې په څومره ټایم کې کور کړی دې ته موږ څه وایو ایوریج ویلاسټي او شارټ زه ځکه کوم چې تاسو ګیله راځي وي تاسو لیکچر ډېر لینتي نو اوس نه ما په دغه کې ډیوایډ کړل دي ښه ایوریج ویلاسټي شو دې نه بعد به انسټنټینیس ویلاسټي وایو یونیفارم ویلاسټي به وایو بیا ویریبل به وایو نو ټول به بیل بیل وایو نو لیکچر به هم شارټ وي تاسو ټایم به هم ډېر نه اخلي نو تاسو به کتی شئ موږ ایوریج ویلاسټي وایو که نه اوس دی خو ګورئ ایوریج ویلاسټي زموږ سره پازیټیو هم کیدی شي ایوریج ویلاسټي زموږ سره نیګیټیو هم کیدی شي او ایوریج ویلاسټي زموږ سره زیرو هم کیدی شي نو زه لیکم ایوریج ویلاسټي can be positive, negative or zero. Average velocity زما سره پازیټیو هم کېدی شي ایوریج ویلاسټي زما سره نیګیټیو هم کېدی شي او ایوریج ویلاسټي زما سره زیرو هم کېدی شي اول خو مونږ ایوریج ویلاسټي وایو که نه ایوریج ویلاسټي مونږ داسې وویله چې ایوریج ویلاسټي به زموږ سره برابر وي ټوټل ډسپلیسمنټ ډیوایډډ بای ټوټل ټایم ټوټل ډسپلیسمنټ به راواخلو په ټوټل ټایم به څه کړو ډیوایډ به کړو دې ته به څه وایي ایوریج ویلاسټي ورته وایو اوس دې خوا وکشه ښه ګوره دې خوا دا دی پوینټ A د دې پوینټ B ته نه یو باډي لاړه پوینټ A نه پوینټ B ته څومره فاصله یې کور کړه 5 میټر په څومره ټایم کې په 2 سیکنډ کې سیده روانه ده ټیک ده په دې ځای باندې بیا ودرېده د دې ځای نه لاړه دې ځای ته 3 میټر ډسپلیسمنټ یې کور کو بیا یې په 2 سیکنډ کې کور کو ټیک شو بیا د دې ځای نه لاړه دې ځای ته 8 او 2 10 2 میټر فاصله کور کړه په 1 سیکنډ کې ټیک شو اوس باډي روانه ده سیده وګورئ زم ټوټل ډسپلیسمنټ ډیوایډډ بای ټوټل ټایم ټوټل ډسپلیسمنټ زما سره دی 5 او 3 8 او 2 10 میټر ډیوایډډ بای ټوټل ټایم دا ایوریج ویلاسټي د ګوره دی خو
टोटल डिस्प्लेसमेंट कवर को 10 मीटर पर टोटल څومره ټایم کې 2 = 2 4 = 1 5 سکند کې زم 5 کړ 5 5 2 10 نو 5 میټر پر سکند زما سره درې څه شي شو ایوریج ویلاسټی شو اگر چې دی په هر سکند کې 15 میټر نه کور کړي دلته 15 میټر په 2 سکند کې دلته 3 میټر په 2 سکند کې دلته 2 میټر په 1 سکند کې خو زم د دې ایوریج زما سره څه راغی 5 میټر پر سکند ځکه مونږ وایو ایوریج ویلاسټی مو سره د از ا هول ټریپ د ټوټل چکر هم ته ایوریج خي خو د یو پوینټ باندې چې د دې باډي کوم ویلاسټی دا غمون ته نه خي ګورل ته 15 میټر په 2 سکند کې مطلب 2.5 میټر زم سره په 1 سکند کې کور کوي دلته زم سره څومره کور کوي دلته 3 میټر په 2 سکند کې کور کوي دلته 2 میټر په 1 سکند کې کور کوي خو از ا هول زما سره ایوریج څه راغی 5 راغی نو ګورئ ایوریج ویلاسټی زما سره پازیټیو هم کېږي چې زما سره پازیټیو ویلیو راځي په دې ته پوه شوي اوس دی خو ګوره نیگیټیو څنګه کېدی شي نیگیټیو داسې کېدی شي د دې ځای نه یو باډي روانه شوه د پوینټ A نه د پوینټ A نه یو باډي روانه شوه لاړه پوینټ B ته څومره میټره 3 میټره څومره ټایم کې لاړه 3 میټره لاړه په 2 سکند کې لاړه صحیح شو بیا د دې ځای نه بیرته باډي رااله داسې را روانه شوه داسې او دیزی ته راورسېده د دیزی نه ماله تر د دیزی پورې څو میټره فاصله کور کړه 6 میټره څومره فاصله کور کړه 6 میټره دا ځلې دا فاصله کور کړه په 4 سکند کې څومره ټایم کې کور کړه په 4 سکند کې اوس دی خو ګوره زه دی ایوریج ویلاسټی اخلم ایوریج ویلاسټی زما سره د دیزی نه د دیزی پورې څومره وا 3 میټر کم سیټ تا ایست تا بالکل ټیک دی د دیزی نه باډي را روانه شو دی سیټ تراله کم دی ته 6 میټر کم سیټ تا ویست تراله زه دوانه جمع کوم 3 جمع چی 9 میټر ایست کا ویست تا 3 میټر دسه تلی وا 6 میټر بیرته دسه رااله نو 3 جمع چی 9 میټر ډایرکشن به څه اخلم ډایرکشن چې اخلم دا شی ما غلط وکړو سمې وکړو غلط نو کو دی خو ګورئ چې د دې سیټ ډایرکشن تا پازیټیو واغس د اریجن نه دی خی سیټ پازیټیو واغس جمع 3 دی واغس نو اوس د دې نه چې بیرته دی خو ته کله ډایرکشن دې څنګه ریورس کو نو ستا به څه شي ډایرکشن به چې الټا شنو ما ساين به دې الټا شي چې د دې نه دی اخوا ویلاسټی اغستې د جمع 3 میټر جمع 3 میټر نو چې تاسو کله بیرته دې سیټ ته څنګه روان شي کړنو ستا ویلاسټی چې ډایرکشن چینج شو ساين دیم چینج شو نو منفي چی شو نو د دې نه زما سره راغی -3 میټر څومره راغی -3 میټر په زم سره راغی څه چې راغی -3 میټر او زه خلاص یو ځل سی ویلو د سکندونو اخلم 2 سکند دا شو یو سکند به دا ولم ټوټل از هول تاسو صرف په کنسپټ در کوم ټیک شي کنه نو 2 1 3 ټایم کې خو زم سره وس پازیټیو نیگیټیو کې دی نشي په ټایم کې خو پازیټیو او نیگیټیو کې دی نشي ټایم سکیلر کوانټیټی 2 سکند کې دسي تلی وا 1 سکند کې بیرته دسي رااله اگر چې تاسو چې 3 میټر په 2 سکند کې کور کول نو 6 میټر څنګه په 1 سکند کې کور کوي نو زه به دا ټایم څه کم بدل وکم ټیک شو ستاره په 2 د پاره دی خو ګوره د دې نه دې پورې تلی و په 1 سکند کې 3 میټر په 1 سکند کې کور کو دغه سیټ 6 میټر په 2 سکند کې نو ما خو ویلاسټی ډایرکشن چینج شو نو ما ساين هم چینج کو ٹھیک شو خو ټایم خو سکیلر کوانټیټی نو کده سي تل ټایم خو از هول زم سره 3 سکند راغی نو -3 میټر ډیوایډډ بای 3 سکند نو 3 کان 3 او 3 کان 3 -1 میټر پر سکند زما سره د دې ویلاسټی رااله د دې ماینس ما ته صرف دا خی ګوره ویلاسټی -1 دا مطلب نه شي د سی پر نم ویلاسټی کا مشونه -1 مطلب دا د ویلاسټی ډایرکشن چینج شوی دی ویلاسټی چینج شوی ډایرکشن نو ایوریج ویلاسټی زما سره پازیټیو هم کېدی شي ایوریج ویلاسټی زما سره نیگیټیو هم کېدی شي او ایوریج ویلاسټی اوس دی خو ګوره د دې پوینټ A نه یو باډي روانه شوه داسې لاړی دیزي ته څومره فاصله یې کور کړه 15 میټره په څومره ټایم کې په 1 سکند کې ټیک شو د پوینټ A نه پوینټ B ته باډي لاړه څومره ټایم کې 15 په 1 سکند کې لاړه او څومره فاصله یې کور کړه 15 میټره د دې ځینه بیرته شروع شوه او بیرته داسې رالی دې ځینه بیا 15 میټره که 15 میټره زیرې بیا په 1 سکند کې رااله ټیک شو نو ماته د ایوریج ویلاسټی فارموله معلومه ده ایوریج ویلاسټی از ایکوال ټو ټوټل ډسپلیسمنټ 15 میټره دسې او 15 میټره دسې 5 میټر جمع 5 میټر divided by total time یو سکند کې دسې تلی وا یو سکند کې دسې تلی وا 2 سکند ایوریج ویلاسټی دی برابر شو 5 میټر جمع 5 میټر 10 میټر divided by 2 سکند 2 کن 2 2 5 10 5 میټر پر سکند ایوریج ویلاسټی شو دسې کیلکولیشن دی وکړو نو تبای دسې کیلکولیشن دی وکړو نو سی غلطی ولی غلطی
ټوټل ډسپلیسمنت ډیوایډډ بای ټوټل ټایم چې یو باډي د دې ځګي نه روانه شوه داسې لاړه او بیرته د خپل ځګي ته داسې راله نو دې څومره ډسپلیسمنت کور کو 0 میټر څومره ډسپلیسمنت یې کور کو 0 مونږ وایو ګوره ډسپلیسمنت به همیشه دپاره د انیشیل او د فاینل پوینټ په منځ کې سیده فاصله وي ستا باډي د دې ځای نه شروع شوې ده خو بیرته دې ځګي له راله چې د خپل پوینټ له واپس راله نو د انیشیل او د فاینل پوینټ په منځ کې سیده لار څومره شوه ډسپلیسمنت څومره شو 0 میټر تاسو ما دا په ډسپلیسمنت کې ویلو تر دې ځای نه سټارټ شوې داسې لاړې او بیرته دې ځګي له رالې نو ستا ډسپلیسمنت 0 شو ډسټنس دې شته خو موږ خو دلته ویلاسټي وایو سپیډ خو نه معلومو ستا ډسپلیسمنت څه شو 0 شو ته به نه وایې چې 15 میټره داسې او 15 داسې 10 میټر او یو سیکنډ کې ته راوې په یو کې رالی 2 سیکنډ نو 10/2 5 میټر پر سیکنډ نه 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 دا غلط دی ښه دې ته به ولګو ریډ کراس ٹھیک شو کنه ته به داسې سوچ وکړې ستا ټوټل ډسپلیسمنت څه شو داسې لاړې او بیرته دې ځای ته رالی ډسپلیسمنت یې څه شو 0 میټر اگر چې ټایم به یو سیکنډ او یو سیکنډ 2 سیکنډ راغی خو 0 چې په 2 ډیوایډ کړي نو 0 میټر پر سیکنډ مطلب ستا ډسپلیسمنت 0 دی په دې ټایم کې ستا ایوریج ویلاسټي څه شی شوه 0 شو ایوریج ویلاسټي دې څه شوه 0 شوه اوس اگر که د دې سایډ نه ته روانې ستا ویلاسټي زما سره 5 میټر پر سیکنډ ده چې د دې سایډ نه بیرته راځي بیا هم 5 میټر پر سیکنډ ده خو هول راوند ټریپ کې په ټوټل ټریپ کې ستا ایوریج ویلاسټي څه شوه 0 شوه ځکه چې ستا ډسپلیسمنت نشته نو ایوریج ویلاسټي زما سره پازیټیو هم کیدی شي نیګیټیو هم کیدی شي او 0 هم کیدی شي آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي که بیا هم صحیح تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ